السلام علیکم ناظرین زنن رغلائیں دن اورانگ ملاتا چیلہ تا وکیچ دیر جوتے ین لارمینین نا و تریخی وکار آر شای پا خیر جو خوزائی دخکات لا پشتنا که السلام علیکم جی وعلیکم سلام سرنگ خیر دا الحمدللہ کم دی ہے یہ ردلتا نورنگ جو سٹی ہو تقریبا شاہ پل نوم مبارک دے زفر من اللہ شاہ زفر در تا ہویا چی داغا وکارا تا آر آورس پرے کا کلا کلا اخری نا دا خلی ملی پور از دینایی که نا دینی پور از رجو بیخرو شا و خلی دا خپل ملگری سر تلی رای که زون تا گوشی گوشی نا نا خو مرگری کلا شوکی کلا شوکی زی کو مرگری برا برسو بیار زو گروپان رجی کنا پا نمبر نمبر دا بس اما من نا پروگرام شوری تر دو بجو پره لگی شا و دا خپلا گوشا و تر آوری که دا دین ای گوشا دا خو دو خپلا سر کئی لگی آئی موز لکا بیادا سی چه دیر یو کسان لکه درې کسان دا موږ خپله غوښه راوړې ده اینه هم راوړې ده څوک غوښه راوړي څوک اینه راوړي څوک غه راوړي لړمون راوړي څوک زړونه یا غه راوړي څوک چیچړې راوړي وس پورې خبره ای که نه دا چیچړې بیا څه شی وي دا چربي مربي چې دغه زړه چربي نه وي د ګډه وډه ځینې خلک ډېر په شوق وي ګګرځي مګرځي ونه جوړېږي مو وایو چې ورځ په ورځ غوټېږی چې ته څه چل شوی خو دا خو تا دینې په ورځ هلې را نه نه خو موږ په هره ورځ نه خري مېلې په ورځ راځو که نه هفتې چې یوه ورځ خورو ډېره مهرباني ملګري وینې خو ته څه کې د نورنګ چې دا دینې په ورځ کې ما میلاوي پاشې د ینې لړمینینا وکاره سامان خرڅېږي خپله غوښه چې ویرې ته پخوي ودی هم پخوي نو خلک ډېره جوته څه پوهېږي چې موږ کیم ولیدل په تاسو باندې مودا د نورانګا دینه ټور وکړه د میلې ان شاء الله نیر به په تاسو باندې داسې تاریخي و داسې ټولې ټولې ټورینا میلې کسه تاسو میډ ویډیو وکړئ زه نظر خان تاسو نه خدای په منی غوړم ترتلین کې ویډیو پر هم په خدای مهربانه باندې سپره ډیره مهرباني یار جی دا سے 15-16 سال نہ ولا کاروبار کاؤں یار جی ماول با صاحب نے پوشی پوخا لے با با گئی دار سے تا پئی با میرے بلنا جاتے ہی ریٹ پم بلنا 50 روپے سو کئے آو جی ہاں پر گئی پا ہاں ہاں جی جو خوشی شوق لری او پیسے پر کئے ہاں